یورو سوال کړی دی چې زمونږ یو ملګری دی، ځوان سړی دی او ښه مونځ اودس به یې کوو په جومات کې، تر دې چې سهار منزل به هم په مخه راتو قرآن تلاوت به یې کوو، خو په څه خبر باندې د مور پلار سره وران شو، هغوی غصه شو، هغوی هغه پلار چې دی نو یا دواړو په ده باندې لعنت وي او خیرې ورته وکړي چې الله دې د خپل رحمت نه لري که لعنت متوم دکه دی زه ورک شه د الله لعنت دي په تا باندې، لکه دا بس دې سي وي. لعنت مطلب دی په عربي کې الطرد والابعاد عن رحمت الله، د الله د رحمت نه یو سړی لرې کول. نو ته چې کله چاته وایي چې په تا باندې د الله لعنت دي، معنی دا چې ته د الله د رحمت نه لرې شي، دا یې معنی ده. د مور پلار دې ځوانه لږ تداویلي دي او د هغې نه بعد دا لږ د دینداري د دې لارې نه اخوا شوی دی، تر دې چې مونځ او داسې بالکل پرېښودی دي او د الله ذکر هم پرېښودی دی او مونږ پیریږو داسې نه چې کافر شي، ځکه چې خبرې هم داسې شروع کړې دي چې بای کې دین مذاق او دا خبرې کوي. نو اوس مونږ څه وکړو؟ دا خیرې چې ورته مور پلار کړي دا لعنت چې په ورته ویلی دی، د دې سره څه وکړو؟ دا هلک د دې سره څه وکړو؟ الجواب اول خو دا خبره یاد ساتئ د ټولو مؤمنانو لپاره او بیا خصوصا د دې ځوان هلک دپاره چې د توبې دروازه د همیشه کولاو ده، د توبې دروازه همیشه کولاو ده چې څو پورې نور د مغرب نه نه راختلی، د هغه وخت پورې توبې دروازه کولاو ده. او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من تاب قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه، څوک چې توبه وباسي مخکې د دې نه چې نور د مغرب نه راوخیږي نو الله د هغه توبه قبلوي. او دغه شان د یو سړي د مرګ پورې دا سا چې دی مرۍ ته ورسي د دغه وخته پورې د انسان توبه قبلوي. حدیث کې راځي امام ترمذي راوړی ان الله يقبل التوبه ان الله يقبل توبه العبد ما لم يغرغر، څو پورې چې دا روح دی مرۍ ته نه رسېدلي نو الله ده بنده توبه قبلي. والله بقرآن كي يقول يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، الله خبل واغب بندگانو توي چه رزان سر زياتي کرده ده گناهونو ده لسر لوي زما ده رحمتنا من اوميده كي. او پسی مسلم کی ده حدیث ته ده الله ده پراخ رحمت ته گوره، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، الله د شپې خپل لاس غوړی کولاوی د څه دپاره چې چا چې د ورځې ګناهونه کړي چې هغه توبه وباسي، او د ورځې الله خپل لاس کولاو کی پراخی کی او وی غوړی د څه دپاره چې چا د شپې ګناهونه کړي چې هغه د هغه توبه قبول کړي. د کوم وخت پورې؟ حتی تطلع الشمس من مغربها، تر څو چې نور د مغرب نه راختلی ده، هغه وخت پورې د الله طریقه ده. نو د توبې دروازه کولاو ده، بیرور له پکار دي چې توبه وباسي، او د ملګرو له پکار دي چې هغه ته د توبې ترغیب ورکړي، او دا ورته ووایي چې د الله د رحمت نه به ننه امید کېږي. انه لا یئس من روح الله الا القوم الكافرون، الله وي وي د الله د رحمت نه تمه نه قطع کوي مگر کافران خلق. ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون، الله بل ذکر وي وي د خپل رب د رحمت نه چې نه امید کېږي نو دا گمراهان خلق دي، بلکې د الله د رحمت نه ناامیدي دا ګوره په لویو ګناهونو کې یو ګناه ده، ګوره کبیره ګناه ده. د الله د رحمت نه ناامیدي د کبیره ګناه ده چې ډېر مسلمانانو ته ګوره دې پته نشته. او حدیث کې راځي امام احمد راوړی د فضال بن عبید، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي او دا حدیث به اکثر ملګري اول پرې راوړي، ثلاثه لا تسأل عنهم، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي چې د دریو کسانو باره کې خو تپوس مه کوه چې دوی به څه حال قیامت په ورځ، داسې بدترین حال به وي د دوی. پو کې یو هغه سړی دی چې یو سړی دی او دا الله دا صفت د تکبر ده، کوشش کوي چې دا د الله نه راکاږي او په ځان یې راواچي، یعنی متکبر سړی. دویم ورجل شک فی امر الله، یو سړی چې الله په باره کې شک شروع کوي، ولیعاذ بالله، دا که د دین په باره کې
والقنوط من رحمة الله. دريم كساغة دي چاگن نومید شئو دا اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا رحمتنا نومید کیدل دا لوی گناہ دا. او حدیث کی رازی عبداللہ بن مسعود وی امام طبرانی دا اثر و روایت راوڑے دی اکبر الكبائر یعنی غٹ گناونا پشتی پودی غٹو کی غٹ گناونا عبداللہ بن مسعود وی الاشراک باللہ دا اللہ سر شریک جوڑول والامن من مکر اللہ او دا اللہ دا عذابنا پا امن کی کی دا نئے رئی دا بس یہ بمانگ عذابنا رازی اول قنوط من رحمت اللہ او دا اللہ دا رحمتنا نومید کی دل دا پا لوی گناونو کی لوی گنا دا نو دا اللہ دا رحمتنا نومیدینا دا پکار دا غرور تا وقت پا وقت نسیت پکار دا او غیت دا ویل پکار دی جی توبہ اللہ ستا قبلی اللہ با بطابن رحمو کی دا ہر صبرت اللہ معاف کی او دغشان دا غد پر دعاگانی وقت دا یو آغا طریقه دا چی دیر مسلمانان تی غافر دی لکه اس تا یو کسوی نی او بیدی نی نو داریک زلکی راشی چی دتا یا دا خیر خواهی واس پا کم طریقه کی نا زو خیم جدا طریقه اکسر و خلقو دانه دا مالو تا زمان پا سوال نی پو آو دا پای جواب دی تا زمان پا سوال نی پوشی زیما عام و خلق و ذہن کسی چی بیدی نہ سڑے وی نہ خیر خواہی کئی نہ سب ہوتا کئی نصیحت صرف دا طریقہ نہ دے چی نصیحت دے بلکہ دا نصیحت سرا دا غد پر دعا گانے گوھتا ہے ذکر چی ہدایت تا اللہ پر اس کی ضرورن دا اللہ پر اس کی نو آگا اللہ تو ہوئے ویا اللہ دلے ہدایت ورک یا اللہ ضرورن اس تا پر گوتو کیلی لدد زرد دے حق تروان وا دا قسم تو آگانی با دا بیدین انسان دا پارا گواری نیو خود دا نصیحت شو دا گا ملگرو تا کم ملگری چی دا پا خواو شاکی دی چی دا تری دعوت ورکی پا نرمی سر پا خیست طریقی سر چی دا واپس رووڑی دینی غلاری تا او دعوت ہم پا خیست طریقی سر لکه دا بازو خلکو دا دعوت با دی خواه گڑ وڈ کی دعوت پا خیست طریقی سر دا علماء تقرنو تولی گی دا نیکانو خلقو سر کینے دا قرآن آیتونو تواورے دا علم مجالی سلے بوزی اللہ بودا ہدایت ورکی دویم کار با دو کی چی دویم کار با دوی دو کی چی دا مور پلار با پوکی زکر چی شریعت دا دینا من کرده چی مؤمن لعان نی یعنی مؤمن لعنتون نوی دا ناروائی دی چی تپ یو خاص مؤمن بانی لعنت ہوئے یعنی نو موالی چی دا پلانے دا اللہ لعنت تی پا دا باندی دا ناروائی دی معین انسان پا دا بانی لعنت تنی شوئے نو بیا پا بچو باندی سنگ لعنت ہوئے او حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی لعن المؤمن که قتلی ہے مؤمن باندی لعنت ہوئے دا گا وجل دی او بے سڑے رہولے کی بچی بہنی لعنت ہوئی تو عام سڑی بہنی تا لعنت نہیں شوئے لے مومن کہ سمرم گنان گئے رہے معین سڑے چی خاص دا سڑے اللہ لعنت تی پیدا تنی شوئے او در مومن شان نہیں نوے بچی بہنی سنگ سڑے لعنت ہوئی او در شان دا خیری کول لدین امان را گلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخپلو بچو تا خیری مکو اخپل مال تا اخپل زان تا دا سینا چی دیسی ٹیم سر برابر شی چی آگا ٹیم کی اللہ دعا گانے و خیری قبلی و بیا با خیری با قبولی شی و بیا با جلین و افسوسو نکاوی زمان دا پختانو دا مور پلار چی دی دی پختانو مشرانو کی دا اگٹ حدد تی دوی خیری دیرے کئی او بیا زنانو خود تا پوس مکاو دا او خود دوی مخبر او خیری دوی مخبر او خیری او بیا گرزی وی بچے میں نی غلاری تا نرہ اوڑی او دا بچی میں کار کی برکت نشتی او غریب ہوئے عرضی کے ڈگری خوری او نی کار برابری گی او نی رزق شتی او بچی نکی گی او جون کی مزنی دا تا پوسنو لبیا دا مور پلار کئی چی طول عمر طاقت خیری کڑی دی اگا پا جون کی برکت تا کم زیراش طول عمر طاقت خیری کڑی دی چی اللہ دی پا شرمونو و شرمو اتا بیزت تا کم زیر نو دا زمان دا
پختنو دا مشران چی دی خصوصا بیا دا زنانا در دوی دی غٹ عدد تیو دا گره بدی گنانگاری دی او حدیث که در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی زنانا با جهنم کی دیری چی کلا یو زنانا تا پوسو که یا رسول اللہ ولی و یو دوی خیری دیری که او دویم دوی دا خاون خنمانی و دا زنانو که با پختنو که دا پختنو با زنانو که خود دیر زیاد عدد تی کنا کنا دا خبر غلطه لگه خبره و اللہ دو دم یونی مور پلار بچی تو اللہ دو دم لا تیر مات کا او اللہ دو پا شرمونو و شرمو او خاد و رزو تا اللہ دو تاسو دوانا لیری سایتی بیوریس تا پسی گرزی ویده با جون که خاد و رز نرائیسی ویده با جون که خوشحالی نرائیسی اللہ دو وی چرت ما خوشحالو اللہ دو عمر لوی زلیل ساتا دا زنانه بکی اکثر وی اللہ دو دا گاڑی دا تیر لاندی راوالا او پر اشتا گوره دیسی شیوی دا خیره قبولیش دا زمان دا زمان دا یعنی دا کلی خبره دا او مشران و والد سب دلو بخی او نور و اخوی دا بینولا چی او کسی یاد کو اغتا مور کور نواتو یا مور و تو چا اللہ دی با بوجهی گی را وڑه کا سا خبر مور تو او کڑا بس چل بشید و مور تو کپشید و اللہ دی با بوجهی گی را وڑه کا نو اگه ٹریکٹر و سرو اگه روان کرده و خود بنده اوڑه دو اگه لپاس پولو داگه نرو لیدنه داگه نچرو دیلا ٹریکٹر بی لپاس رو لیدنه نو اگوی چی بیمون پخپولو لسونو پا بوجه کی بیوروان چو امور لنویو نو بیوروسته دقا مور پلار بیوروان دا سنگو داولی دا خیرو پزه چی تسوی خود دعاو که لکو دا عربو دا زنانه دا خصیفت پا دوی کی دے چی بچی تا دیر قار شوی اللہ ایتا دا ہدایت ترکی تا دو گھٹا گو سی اللہ دیو ایتا پوکی سبحان اللہ سورا کلی خبر ہے زکر که اللہ پوکو مسئلہ ختم شو کر او چی اللہ والا ہدایت ورکونو جاکٹ والا سشو ختم شو او زمانگا کبا دا تبایی سوالونو والا کی دا تبایی لکا دشمنی چی دے او دا خبر وڑگنی حدیث کی سر ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پلار دعا خیری دا چرت نواپس کی دا پلار لگئے بچی تا خیری کی نو دیمور پلار تولویل دا پکاری جی ظالمانو دا گا لعنتون موی لعنت مطلب چلا اللہ دا رحمت نلری شو چلا اللہ دا رحمت نلری شو خود دین نلری شو اس دا آگا زوی دا حال لچا آگا دین دارو انہا آگا پا اسلام پوری خان دے والی آدو بیر دوی میرا اول پکار دی دوی تم خبر اکول پکار دی چیستا سو دا کار اوستا سو دا طریقہ دا غلط دا واللہ تا رجوع کی دا مگناہ کردی دا مؤمن تا سنگ مؤمن بانے سنگ لعنت ہوئے چیستا بچے باگا سنگ لعنت ہوئے